یو ادب زمارونو. دویم ادب د جمعې د ورځې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل د جمعې د ورځې غسل کول چې د امام بخاری د بازو اهل ظواهر د دې خلکو رائے دادا چې د جمعې د ورځې غسل واجب دی. حافظ ابن حجر فتح الباری کې دا ویلي بعضی آثار د صحابو نقل کړي په کتاب الجمعه کې چې جمعې د ورځې غسل واجب دی. د ډیرو سلف دا رائے وا سره د حافظ ابن حجر نه چې دا سحر کې سړی کوم غسل کوي د جماع د وجه یا د بلې وجه نه دا د جمعې د غسل لپاره نه کافي کېږي. جمعې له بزان له غسل کې ځکه دا یو مستقله ورځ ده د عبادت جدا د بندګۍ ورځ ده د دې به جدا غسل کې ځکه حدیث کې د سره راغلی چې د غسل یوم الجمعه یا غسل لصلاه الجمعه نو دا د سحر غسل ستاده لپاره جدا غسل له او د جمعې د ورځې به جدا غسل کې دا په سلفو کې یو غټه د علماو یو رائے ده. او قوی دې ښکارا کیږي ان شاء الله تعالی کله جمعې د ورځې سحر کې سړی غسل وکړي د صبح صادق درا خاتون ورسته ان شاء الله دا غسل به د جمعې د غسل نه کافي کیږي ان شاء الله تعالی. قرآن او حدیث کې یو قانون دی چې هغه د تداخل فی العبادت وي. یو بندګي سړی وکړي او په کې سړی د بلې بندګۍ نیت وکړي نو الله رب العالمین هغه دوه سړی لور کوي. د دې ډیر امثله دي په کتاب او سنت کې. لیکن حافظ ابن حجر د ډیر صحابه رائے هم د سوا چې هغه په سحر کې کله غسل وکړو نو د جمعې ورځ چې کله راتل منظر دی له ځان د غسل کاو ځکه جمعه ورځ دا جدا ده او د سحر غسل ما جدا کړی دی. هغه د جنابت د وجنه د احتلام د وجنه د جماع د وجنه می کړی دی او د جمعې ورځ د پاره ځان له مستقل غسل کوم ځکه دا مستقله بندگی دا مستقل عبادت دی. دا منظم جدا دی دا د ورځ د فضایل هم جدا دي نه بل چې دا غسل هم جدا دی. بهرال ډیر اهل علم د جمعې د غسل د وجوب قائل دي او د وجوب ډیر قوي دلایل دي. د واجبون لفظ په راغله غسل یوم الجمعه واجب على كل محتلم دغه الفاظ په راغلي په صحیح حدیث کې. او مشهور رائے د جمهور دا چې پاول د اسلام کې دا واجب وو ځکه مسجد نبوي چت څنګه او د جمعات وړو کې ورسته بیا دا وجوب منسوخ شو او استحباب او سنت په خپل ځای باندې پاتې دي. نو وسم دسه حکم لري د جمعې غسل سنت مؤکد حکم لري. کله سنت د جمعې په ورځ باندې غسل کول زمارو د دې عبادت او اهتمام چې موږ وکړو الله به موږ د جمعې پورا اجر راکړي. د دې غسل اهتمام کول د سورۃ الکهف اهتمام کول زمارو